امیر المؤمنین حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه فرمایي وای چې کله په ما باندې څه تکلیف یا مصیبت راځي نو په دې کې ما ته درې نعمتونه ښکاري. اولنی نعمت دا وای زه وایم چې د الله په ما باندې ډېر فضل دی چې د دغه تکلیف مصیبت نه په ما باندې نور غټ مصیبت یا تکلیف بل نه دی راوستی، ځکه د الله رب العزت سره د سختو نه سختي د بدترو نه بدتر شته دی ورسره. نو اولنی نعمت چې ما ته په دغه مشکل کې ښکاري هغه دا دی چې زه وایم چې دا د الله په ما باندې ډېر فضل دی چې د دغې مشکل نه راباندې غټ مشکل نه دی راوستی، یا د دغې غم نه راباندې بل غټ غم نه دی راوستی، یا د دغې مصیبت نه راباندې بل غټ مصیبت نه دی راوستی. دویم فضل او نعمت چې ما ته په مشکل کې ښکاري هغه دا دی زه وایم چې دغه مشکل چې دی دا تکلیف چې دی دا په ما باندې دنیایي تکلیف راغو، دینی تکلیف په ما باندې الله رب العزت رانوستو، ځکه الله رب العزت خو کولی شي چې په موږ او تاسو باندې دینی او دنیاوي دواړه تکلیفونه راوستی شي، څنګه چې وغواړي هغه شان کولی شي. خو عزت دا نعمت او دا فضل د الله رب العزت په ځان باندې په دغه مشکل کې زه ګورم چې الله رب العزت په ما باندې دنیاوي تکلیف راولي خو دینی تکلیف را باندې نه دی راوستی. دریم وی په مشکل او مصیبت کې چې ما ته کم نعمت د الله رب العزت ښکاري هغه وی دا دی چې زه دا وایم چې دا کم تکلیف ما باندې الله رب العزت راوستو د دې بدله به الله رب العزت ما ته د قیامت په ورځ راکوي. مسلمانانو ورونو دا د امیر المؤمنین حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه قول دی، څه ناشنا خبرې دي په مصیبت کې هغه دا ګوري چې په دې کې الله رب العزت ما ته نعمتونه راکوي. یو تکلیف په موږ او تاسو باندې الله رب العزت راولي نو دغه تکلیف د دې پوره اجرونه الله رب العزت مونږ ته راکوي په داسې حالت کې چې کله مونږ په دغه حالت کې نه مونږ ته تکلیف راورسېدو مونږ پکې شکر ادا کړو د الله رب العزت او د الله رب العزت نم د صبر او استقامت دعا وکړله. نو مسلمانانو ورونو دا خو زندگی دا تکالیف مشکلات مصیبتونه دا به ځي راځي او دا تکالیف مشکلات دا ټول د الله رب العزت دو طرف نه دي. نو مونږ او تاسو هم کولی شو چې په مونږ باندې تکلیف راشي په هغې کې هم مونږ ځان دپاره دغه نعمتونه دا راویستلی شو او زمونږ امید دی چې الله رب العزت به مونږ ته هم د دې بدلې راکوي. کوم مشکل چې په مونږ باندې الله رب العزت راولي د دې مونږ ته الله پوره بدلې راکوي چې کله مشکل راشي نو په هغې باندې صبر وکړی شي، الله رب العزت ته صبر وکړي. بل دا چې په هغه حالت کې د الله شکر ادا کا چې الله په ما دې دا مشکل راوستو، دا ښه دی چې د دې نه غټ مشکل دې په ما باندې نه دی راوستی. څنګه چې عمر فاروق رضی الله عنه فرمایل چې زه په مشکل کې هم دا وایم چې ربه دا ستا په ما باندې فضل دی چې دا مشکل دې په ما باندې راوستو، د دې نه غټ مشکل دې په ما باندې نه دی راوستی. دغه رنګې موږ دویمې خبرې ته د عمر فاروق رضی الله عنه خیال وکړو چې دا مشکل تا په ما باندې دنیاوي راوستو، دنیا خو فانی ده ختمېدونکې ده او ډېره زر ختمېدونکې ده، نو په دې باندې د الله شکر ادا کول پکار دی چې دا مشکل چې کوم الله رب العزت په موږ او تاسو باندې راوستو دا دنیاوي مشکل دی، دینی څه مشکل کې موږ نه یو اچولی بل طرف ته موږ نه یو بوتلی، نو دا د الله رب العزت یو احسان دی په موږ او تاسو باندې. درېمې خبرې ته به موږ خیال کوو چې کله مشکل مصیبت راشي هغه دا چې په دې کې به موږ دا خیال کوو چې الله رب العزت په د دې مشکل بدلې د قیامت په ورځ باندې موږ ته راکوي. نو امید ده انشاءالله چې په دغه خبرو باندې به موږ عمل هم کوو او د نور ملګرو سره به هم ضرور